قدمونه په استعمال سره اشفت الله شاهدي بال مخه مخولو باو او د دې سره څلور منډه شاټ هڅه په دې بیت د کټ کې مس فیلډینګ یو ځل بیا څلور منډه مخکې متاسې ولې د سیو رقم بال تر سره او دا د اشفت الله شاهدي ګونډه ماته ای د ډیپ میډ وکټ د پاسه یبي کولیش پګیزی لپاره هغه څوک چې ان فارم بیټسمن دی سینسیبل کرکټ د اشفت او نجیب الله ترمن روان دی او دا ځل یو بل څه درځي دا البته د نجیب الله ځدران نه بلکې د اشفت الله شاهدي دا بیټ څخه واقعا خطرناک به وي دا ځول پارټنرشپ یا ملګرتیا ډېر ښکلی کټ شاټ په بیک فوټ باندې لاړو مس فیلډینګ له وجې دا ځل یو بل څه درځي شهیدی بیا په سټرایک ورته ولاړ دی د شارپ هڅه وشوله بالې هوا تر ورکړ شپږیزا اشفت الله شهیدی د دوو څلور ورځو وروسته په توپ باندې شپږ منډې ولیکلې شهیدی په سټرایک ورته ولاړ دی د سعید لپاره بال دا ځلې په ښه توګه لوبېږي شپږیزا یو کورونا پیښه ونه لیدل شوه چې دا کرکټ د افغانستان کرکټ بورډ ته ورکول کېږي بال ټاپت شو شپږیزا چې ډېر زیات د مننې وړ دی او لومړي توپ باندې گزار بیا کوي د ولسم اوور توپ نیونکی د بال هڅه کوي خو مګر کامیاب نه راځي شپګیز اور کی لوبصار د شپګو منډ لاس ورته پورته ک د انګلند سره د لوبې وی د سریلانکا چې کله هلته د گزار کیږي سم گزار او شپګیزا شرب الدین اشرف په پنځم توکي ضربیا د شار چې هڅه وشولا کامیاب هڅه وا زیات اثر ورزول سی ورستای بال کی د ولسم ور بیا هم د گزار کی او سم گزار ور کی لوبصار شپګیز غکی او رستی دو بالونه او پنځم بال هوا تر وړو شپږیزه باندې سلیزا دازل اشفت الله شهیدی سلیزا کی د کمال خان بند جوړون کولو ډل لپاره وې کول شو چې د لس شپږیزه په مړ باندې دو پنځه ستو پونه سره یو سره دو منډه جوړی کی او خپل هلمټ او بیټ پورته کی ولوري کی او د خوخی احساس وکي دی وای چې اللهم ماکستم نشتا اللهم قدرت چې د انرژي چې ولوبي ګمې نوال ورته ولار دی خوشحالی اظهار کوي او د خپل د مینې هغه ورین تندینې ولیدي.